kham la pal kham ku na ma kono tabakam go na ma السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم آتا خان تاسو ګورئ ٹیکنیکل پښتون څنګه تاسو په پریویو کې ویډیو وکړه دا سی ویډیو تاسو څنګه ایڈیټ کولای شئ ډیره سمپل اسانه طریقه ده ویډیو سره پوره ګورئ ویډیو سکپ کوئ ما کچې ویډیو مو خوښ شو نو ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نام مخکې درځي او بل خبره دا کوم په دې ویډیو کې څومره مټیریل یوز شوی دی دا لینک په ډسکرپشن کې دی پونس لینک هم په ډسکرپشن کې پروت دی او زمین لینک هم په ډسکرپشن کې پروت دی دا غې نه پس لیٹ موشن لنک ہم پر ڈسکرپشن کی پروت دے موجود دے ڈسکرپشن تتا سلاٹ شی دغه نزان سره دغه مټیریل ڈاؤن لوڈ کولای شی نو ٹائم ہم نہ خراب ہو موزر ویڈیو طرف تا لیٹس گو دا ټول نمخ کې به الایټ موشن اپ اوپن کړي لاندې پلس آیکن باندې کلک وکړي نن به ابسولری شو وسلیټ کړي لاندې به کریئیټ پروجیکټ باندې کلک کړي پلس آیکن باندې کلک وکړي میډیا باندې کلک کړي او د سکیم د خپل یو پکچر سلیکټ کړي دغه پس بر په 3 ڈاٹ باندې کلک کړي لاندې برا شي فل کمپټیشن ایریا په کلیک کړئ مووی اینڈ ٹرانسفرم باندې به کلیک واخلئ او دا سایډ کې چې کوم آپشن دی په دریم نمبر آپشن به کلیک کړئ دا پیک به خپل زوم کړئ داسې دغه نه پس به بیا بر په یو آپشن کلیک کړئ دا بر بوزئ داسې په دې حساب باندې صحیح شو بیا به بک شي پلس آیکن باندې به کلیک واخلئ خپل ساؤنڈ برا واخلئ که په آڈیو کې سری په آڈیو باندې به کلیک کړئ که په ویډیو کې سری په میډیا باندې به کلیک کړئ موږ سره په ویډیو کې سمپل دی که به موږ خپل ساؤنڈ چې کوم دی هغه سلیکټ کړو د زیګ نه صحیح شو نو دا موږ سره دغه ساؤنڈ دا موږ سلیکټ کړو هغه نه پس به سمپل پر هغه ویډیو باندې موږ کلیک واخلو برا په 3 ڈاٹ باندې به کلیک کړو لاندې برا شو ایکسټریکټ آڈیو باندې به کلیک کړو ویډیو به واپس ډیلیټ کړو داسې بیا به سمپل پر خپل پکچر باندې کلیک واخلئ دا غشی په دوه پیرې سلیکټ کړئ هغه نه پس بدل کړئ یو آپشن کلیک کړئ دا به د ویډیو اینڈ پورې راشي لاولنی سر ته برا شي چې لاولنی سر دلته کې راغلی سمپل به تاسو څنګه چلو کوئ خپل زه تاسو له ډسکرپشن کې یو لینک در کومه خو هغه نه مخکې بدلته کې تاسو څنګه چلو کوئ سمپل پلس آیکن باندې کلیک واخلئ یو شیپ بدې ځګنې تاسو سلیکټ کړئ دا شیپ موږ سلیکټ کړو هغه نه پس کلر اینڈ فیل باندې کلیک کړئ دا یو آپشن به سلیکټ کړئ او په دې کې به تاسو خپل کلر چې کوم دی هغه به تاسو بلیک کلر بلاندې راوړئ او سپین کلر چې کوم دی هغه به تاسو بره بوزئ چې په دې حساب باندې داسې دا هغه نه پس به سمپل دې سپین کلر باندې کلیک واخلئ او دې سایډ کې دلته کې پر ایمنس آپشن باندې کلیک کړئ دا کار خبره کمه کوي داسې صحیح شو دا هغه نه پس بیا بیک شي بیا به سمپل بلکې شیډو باندې کلیک واخلئ شیپ باندې او دا یو آپشن به پرې دا شیبه کلیک کړئ دا یو آپشن به کلیک کړئ دا به د ویډیو اینڈ پر راشي لاولنی سره براډ شي پلس سیکنډ باندې کلیک واخلئ ڈبل اے ٹیکس باندې کلیک کړئ بیس کو تاسو دو ایموجی چې کوم دی هغه تاسو سلیکټ کړئ صحیح شو موږ دا دو ایموجی سلیکټ کړه بر دې سره کوم کرخې چې تاسو کړئ پرې یو پر کلیک واخلئ فونٹ باندې به کلک کړئ او فونٹ باندې سلیکټ کړئ آی او ایس فونٹ صحیح شو دې فونٹ لینک به په ډسکرپشن کې درکمه د ویډیو کې څومره مټیریل یوز کیږي دغه لینک په ډسکرپشن کې دی دا غنه پس به د خورا شي 18 باندې به کلک کړئ او دا فونٹ دا دغه ایموجی بل راغړ کړئ دا غنه پس کلر باندې به کلک واخلئ او دا یو آپشن به سلیکټ کړئ دا غنه پس دا کر خبر تاسو راکمه کوي داسي بیا په ټیک مار باندې کلک کړئ مووی انټراس پر باندې به کلک واخلئ دا بدلته کې یو سایټ کې ورپیټ کړئ دا به موږ لګ نور هم راغړ کو داسي په دې حساب باندې صحیح شو او دا بیا دلته کې یو سایټ کې ورپیټ کړئ داسي دا غنه پس بیا سمپل په دې ایموجو باندې کلک کړئ دا غش په دوه پیر کلک کړئ او دا یو آپشن وکړئ کړئ دا به د ویډیو اینڈ پورې راشي صحیح شو مرګرو دا غنه پس تاسو لږه په ډسکرپشن کې یو لینک درکوما زیمیل هغه زیمیل ډاونلوډ کړئ سمپل بزن سره ایډ کړئ که چل ایډ کولو طریقه نه ورځي نو ویډیو په ډسکرپشن کې ما لینک درکړی دی هغه ویډیو وګورئ په هغه طریقه باندې تاسو زیمیل ایډ کولی شئ او ډاونلوډ کولی هم شئ سمپل به دېنه بک شي نیو پروجیکټ باندې به کلیک واخلئ دغه زیمیل لینک به ما په ډسکرپشن کې درکړی نیو پروجیکټ 124 به ورته لیکلی هغه به سمپل تاسو اوپن کړئ ټول نه مخکې به تاسو سمپل دې پیک ما ایډ کړی دا پیک به تاسو نه شو کېږي بس کې دې سایټ کې به تاسو ته یو خالی بوکس شو کېږي په هغه بوکس باندې به تاسو کلیک کړئ لاندې په ایفیکټ باندې به کلیک کړئ 3 ڈاٹ باندې کلک کړئ دلته کې به تاسو سمپل کافی افیکټ باندې کلک واخلئ صحیح شو دا غنه پس بیا دلته کې سمپل دا یو لیرکس پدې کې دی لیرکس باندې کلک واخلئ او دا یو آپشن کلک کړئ او کافی لیئر باندې کلک کړئ دا غنه پس تاسو د پروجیکټ نو ځای پروجیکټ نو ته خپل پروجیکټ بورنن مزای خپل پروجیکټ ته ورنن ته ټول نه مخکې تاسو پیک باندې کلک واخلئ کم پیک چې تاسو اٹ کړی لاندې په ایفیکټ باندې کلک کړئ 3 ڈاٹ باندې کلک کړئ او پیسټ ایفیکټ باندې کلک کړئ دې باندې کلک کړئ هغه نه پس لاندې چې کم ایفیکټ دی په دې ایفیکټ باندې تاسو کلک واخلئ او په دې کې د بوکر خدای سره لړګړي پرې تاسو خپل پیک چې کم دی دا برابر اول شي صحیح شو نو که تاسو پیک کلر چې کم دی هغه تاسو برابر اول شي صحیح شو د بوکر خدای په دې حساب دلته کې تاسو خپل کلر چې کم دی هغه چینج کولای شي صحیح شو بل اس کې تاسو خپل تصویر مطابق چې کم دی ایډیټینګ کوئ هغه نه پس تاسو بیک شي چې پک شو بیا به سمپل تاسو څنګه چلو کوي
خپل ویډیو په پلی کې کوم ځګین لول نه لیرک شروع کیږي په غزه کې ویډیو سٹاپ کوي پلی اپشن باندې کلیک واخلي او پیسټ لیر باندې کلیک کوي دا لیرکس موږ سره دي چې تراغه د لیرکس باندې کلیک واخلي لاندې مووی انټرانس پر باندې کلیک کوي دا لیرکس په تاسو لاندې راوړل دلته کې داسې صحیح شو او په دې سایت کې ولته کې ورپټ کوي داسې صحیح شو په دې ځای کې داسې دا غنه پس بسنګ چلو کوي دا لیرکس په تاسو ویډیو په پلی کوي په دې کې تاسو اولنې لیرکس چلی کوي نو داغه دا به موږ په دوه کرښو کې لیکو څو څنګه تاسو په انټرو کې ویډیو کته نو سمپل موږ د لاونې لیرکس تدې کې پور لیکو سمپل دا به دې کې پور موږ راغټ کو پر پلس پر لیرکس باندې کلیک وکړئ ټایمینګ اپشن باندې کلیک کوي دا اپشن باندې کلیک کوي دا به راغټ شي چې دا کله راغټ شو داغه نه پس به تاسو تاسو څنګه چلو کوي په دې لیرکس باندې کلیک وکړئ او چې په دې مو کلیک کول دغه سمپل تاسو په ایډیټ ټیکس باندې کلیک واخلئ په دې کې بدا لیرکس کوم دی دا به تاسو خلک به لیک به تاسو خپل لیرکس هغه ورولي کوي صحیح شو چې سل لیرکس تاسو لیکي هغه به تاسو دلته کې وري کوي نو بدلته کې ولي کما ماسی پیس تاسو دغه لپاره دا مولي کو دا غنه پس به سمپل تاسو دلته کې په فونټ باندې کلیک واخلي فونټ باندې چمګر کو دلته کې تاسو ډبل ایس ایم ریس اگر فونټ سلیکټ کړئ دا غلینګ به زبتا سره په ډیسکریپشن کې درکمه دا غنه پس به سمپل تاسو بیک شي دي زګنا کلر کلر چینج کوو په کلر به کلیک واخلي او بیا دلته کې په 440 باندې کلیک واخلي دا تاسو غټولې وړو کې کولې هم شي دا صحیح شو په حساب باندې دا غنه پس به تاسو بیا بیک شي کله پک شوې د لوازم لیرکس چې کوم دین واغې لاونې پخره به تاسو یو ولي کیسه شو یا یو ټکی د بوټه کې به تاسو لیکي دا غن پس پته لیرکس باندې به تاسو کلیک واخلي په دې یو اپشن باندې به کلیک کړئ او په دې کې به تاسو ډوپلیکیټ لیر باندې کلیک کړئ د دوه شوم سره سیمبل به تاسو په واسطه کې چې کوم دین خپل بیا د بیم لیرکس هغه ولي کیسه شو نو زه پس مثال تر دې به کې بیم لیرکس لیکم تاسو کده شي زبدا ولیکم دا مولی کو دا غنه پس دلته په فونټ باندې کلیک واخلئ او فونټ بدله دا یو فونټ سلیکټ کړئ دا فونټ لینک به په ډیسکریپشن کې رقم دا غنه پس په ټیک مار باندې کلیک واخلئ او لاندې مو انټرانس پر باندې کلیک کړئ دا یو فونټ چکم دا د لیکل به تاسو لاندې راوړئ چې په حساب باندې دلته کې داسې او زرا ویډیو لګ سٹاپ کوم دا لیرکس او رمدا لیرکس په حساب سره تاسو تر طریقه خیمه صحیح ده خاله ورته تاسو کته شمال لیرکس چکم دی لیکو په دې ترتیب باندې تاسو اوس کته شمال د دوه کرخه لیکل دي صحیح شو ستا غم نه بل غم ګورم نو دین مخ کې به تاسو څنګه کوی لاول به تاسو ویډیو پلی کوي دلته کې زونګ راغ ستا غم نه دې دې پور ستا غم نه وي راغ نه پس موږ د بر چکم د لاند لیرکس موږ لټ کړی دا به تاسو سیم بدل ته کې دا غم نه کلیک واخلي ټایمینګ اپشن وکړي کې دا اپشن وکړي کې دا به کټ کوي صحیح شو لاول به راځي ګوره لاول موږ سره دا یو راشي بیا پسې بل دروست راشي صحیح شو نو په ترتیب ترتیب به تاسو اټ کوي نو دلته موږ دا لګ بر کو دا یو دا بلک دې سایت ته کو دا سي دا غنه پس بیا په دې بل باندې کلیک واخلو دا به موږ لګ نور راغټ کو صحیح شو دا لګ وړو کې دي دا به موږ داسې راغټ کو داسې دا غنه پس کوم دې دغه کار مو شو دا یو لیرکس مو لیکو داسې په دې حساب باندې دا غنه پس به تاسو څنګه کوی دا کوم چې دویم لیرکس مو لیکل دا غټ دا یو لیرکس بل غم ګورم په دې باندې به موږ کلیک واخلو لاندې په ایفیکټ باندې به تاسو کلیک کوي او دیس کې به تاسو سمپل په ایډ ایفیکټ باندې کلیک واخلئ صحیح شو ملګرو په ایډ ایفیکټ موږ کلیک واغس په سرچ باندې تاسو کلیک کوي دلته کې به تاسو لیکي موږ د کیبورډ انګلیش ته واړو دلته کې به تاسو لیکي GRA چې تاسو لیکي دا غنه پر دې کې دا لاندې دویم چې کوم راغی دا یو به تاسو سلیکټ کړئ صحیح شو دا یو به تاسو سلیکټ کړئ دا غنه پر دې کې سیمپل پر سټینډینګ سیټینګ باندې تاسو کلیک واخلئ او دلته کې دا لاندې چې کوم ایفیکټ موږ سره هټ شو په تخ باندې دوباره کلیک کړئ دا لاول نه چې کوم کلر دا پر کلر باندې تاسو کلیک واخلئ او دیس کې به تاسو دا یو کلر چې کوم دا یو به سلیکټ کړئ صحیح شو دا یو کلر به سلیکټ کړئ تاسو په دې حساب باندې دا غنه پر کوم دویم کلر ته دویم کلر باندې تاسو کلیک واخلئ او دیس کې به تاسو سپین کلر چې کوم دا سلیکټ کړئ صحیح شو په دې حساب باندې سپین کلر سلیکټ کو دا غنه پس به تاسو بیا لاندې په دې کې لاړ شي او چې دلته کې لاندې نه سیمپل دې نه تاسو بیک شي بیا به لاندې په ایډ ایفیکټ باندې کلیک واخلئ او ایډ ایفیکټ باندې کلیک کو دلته کې سیمپل په سرچ باندې تاسو کلیک کړئ او دلته کې تاسو لیکئ ویب صحیح شو داسې دا غنه پس دا لاول چې کوم ایفیکټ راغی په دغه باندې تاسو کلیک واخلئ دیس کې تاسو سیمپل دا دویم نمبر چې کوم اپشن تاسو ښکاری دا یو صحیح شو دا سٹار ورته مو لګو دا دویم نمبر چې کوم اپشن دی په دې باندې تاسو کلیک کړئ صحیح شو ملګرو بیا لاندې ویب ایفیکټ چې کوم دی دا تاسو او دا به تاسو اوپن کړئ دیس کې سیمپل دا ته کې تاسو اوس کته شي دا کی لګې درې د اخري چې کوم کی دی په دې کې به دباونی سي دا بلا ونی سره ته بوزي دا صحیح شو په حساب باندې دا غنه پس بیا تاسو لاندې لاړ شئ او په دې یو اخري چې کوم اپشن دی په دې به کلیک کړئ په دې در باندې به کلیک واخلئ دا به تاسو 30 تک صحیح شو دا وس موږ بوزو برا دا به موږ سیوا کو 30 ته وای دا تاسو دا تاسو 30 تر اولی صحیح شو په حساب باندې دا به تاسو سیوا کوي دا صحیح شو نو دا دلته کوم غرا وستو 30 ته په حساب باندې صحیح شو ملګرو داسې به تاسو 30 تک داسې په حساب باندې دا غنه پس کوم دی تاسو بیا بیک شي صحیح شو تاسو اوس کته شي زه تاسو ویډیو پلی کوم تاسو ګورئ
د ساوند روکم د تاسو وسکته یو لریکس کم د غزونګه تیار شو صحیح شو په حساب باندې د تک دا لایټ موشن چې کم ده جام کی کینو دغه وجه صحیح نخ کاری ګوري د لاون لریکس راغی بیا بس دویم دا راغی صحیح شو په حساب باندې صحیح شو مرګرو وستا سمخ کی چې کم ده دویم بل لریکس لیکي نو هغه لپاره بس سمپل دا دوه تاسو کاپی کړئ ته ټیک مارو لګوي او په دې آپشن باندې کلیک واخلئ او کافی ټو لیئر باندې تاسو کلیک کړئ داغه نه پس بل دې تاسو په دې کې باندې دیس کې بس ټاپ کړئ دغه اخري اینڈ په اینڈ په دې ځای کې بس ټاپ کړئ کوم ځکه چې دا لاونه لریکس ختمي کې په دې کې او سمپل بدل دې تاسو دا به مونږ لګ مخ کې ګوراسي په دې ځای کې صحیح شو دا سي او دا یو آپشن کلیک کړئ دلته کې تاسو پیسټ ٹو لیئر بانی کلک واخلی داغے نہ پسی پدیم کلک واغس تو بیا بس سمپل پہ لاونی لیرکس کلک واخلی ایڈیٹ ٹیکس بانی بہ کلک کئی اور دا لیرکس بتا سو خڑ گئی بریک بتا سو خپل بل لیرکس لک گئی صحیح شو داغے نہ پس بیا پٹک مار بانی کلک کئی اور بیا بدے خوا دا بر چکم لیرکس تے پدی بہ کلک واخلی بیا پ ایڈیٹ ٹیکس بانی کلک کئی دا خڑ گئی بریک بل لیرکس چکم دا تا سو اولی کئی صحیح شو کو سائیڈ نو کو سرم دا رگا لگون دا سر تا سو لگاولے شی داغے نہ پس بیا پٹک مار بانی کلک واخلی پٹک مار بانی کلک بیا خپل لیرکس پلے کئی چې خپل لیرکس سمپل کو دا لاونی چکم لیرکس تا سو بکلی هغه مثال تور کې دیسی کی پوری نو دغه ځکه بس ټاپ کړئ دا بر چکم لیرکس ته پدی بکلی کو اخلي ټایمینګ اپشن بکلی کړئ دا بڑا کټ کړئ صحیح شو دا سی نو چې کله تاسو لیرکس پلے کړئ لاول برابر لیرکس راځي بیا پس لاندې ټکې چکم ویل کیږي هغه راځي صحیح شو په دې حساب باندې مخکې چې کده بیا دیسی کی پوری زنګ سره دی دیسی کی پوری ختمي کوي سمپل دا بده دیسی کی څنګه راغټو دا یو لیرکس بکلی کو اخلي ټایمینګ اپشن باندې بکلی کړئ دا یو اپشن بکلی کړئ داغه نه پس بیا پر بر لیرکس کلیک واخلی ټایمینګ اپشن بکلی کړئ دا یو اپشن بکلی کړئ دا اٹومیټک راغټ شي صحیح شمار کرو نو په دې ترتیب باندې کوم دی تاسو دا غلی لیرکس کوم دی مخکې پیسټ کاپی کړی خو یو پیرم کاپی کوم بیا کاپی کول ته جت نشته خو بس سیمپل دې راځي دې ځکه سٹاپ کوی دې ځکه او دا یو اپشن کلیک کوی او پیسټ ټول لیر باندې کلیک کوی بیا مخکې په دې کې خپل لیرکس کوم دی هغه چینج کوی صحیح شو څنګه تاسو ما طریقو کو نو په دې ترتیب باندې تاسو خپل غونډه ویډیو تیارول شي صحیح شو زرا ویڈیو جم کل تیار کرا پس بیا ویڈیو سیو کو سمپل دغه بر سیو پر آپشن باندې کلک واخلی او ایکسپورٹ باندې کلک کی دا ویڈیو بتا سر پہ گلری کی سیو شی امید لرم چې ویڈیو مخ خوش وي ویڈیو مخ خوش نو سر لائک چینل سبسکرائب کی بیل نوٹیفیکیشن سر کلک کی پال باندې کلک کی زمو هر نوی ویڈیو تاسو تر ټول نام مخ کی درځو سم لرا کی اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ